एक्सरसाइज 1.6 के क्वेश्चन नंबर 1 के सेकंड पार्ट है x प्लस 2y इज इक्वल टू -13 एंड 3x प्लस 6y इज इक्वल टू 11 دا به مونږ سوال کوو په انورجن میتھډ باندې. نو اول به مونږ د کې میټریسز جوړ کو. د دې ایکویشن نه د میټریس جوړولو طریقه دا ده چې اول به د دې لومبي ایکویشن چې کوم دا سایډ دی د دې نه به تاسو د x کوفیشنت راواله 1 راي او د y کوفیشنت 2 دی د کشان د دې لپاره به تاسو د x کوفیشنت راواله او د y دا موږ راوغستو د x y کوفیشنت دې سایډ ته به تاسو د کانستانت ولیکئ. نو دا بچ دې ته به تاسو a میټرکس وایي دا x شو او دا b شو یا ax is equal to b یا سمپل موږ وایو چې x is equal to a انورس b. نو دې ایکویشنز د پاره موږ له پکار دی a انورس. نو د a انورس فارموله دا چې 1 over a determinant into adjoint of a. نو اول به مونږه a determinant معلوم کو. a میټرکس چې کوم دا هغه ګیون دی مونږ سره چې 1 2 3 6 دا a میټرکس دی. د دې به تاسو determinant معلوم کړئ. د determinant معلومولو طریقه دا و چې دا به ملټیپلای کې دې سره نو 1 ملټیپلای 6 پشي بیا ماینس دا دواړه به ملټیپلای کې نو 2 ملټیپلای 3 یعنی دا به راشي 6 minus 2 3 0 6 د مونږ کتو چې a determinant چې کوم ده نو دا مونږ سره راغی 0 راغی. چې کله تاسو سره a determinant د 0 برابر راغی نو دې ته مونږ وایو سنگولر میټرکس او د سنگولر میټرکس چې کوم ده انورس نه ایگزیست کیږي یعنی د دې چې کوم ده نو مونږ انورس نشو معلومولی. نو د دې نه پس پتا تاسو نیکست چې کوم پروسس دی هغه نه کوي بس سمپل پتا تاسو وایي چې solution does not exist یعنی د دې چې کوم solutions دی هغه مونږ نشو معلومولی. क्वेश्चन नंबर 1 के पार्ट 3 दे چې x plus 2y is equal to 1 and 2x plus 3y is equal to 5/2 دا تاسو په میټرکس انورجن میتھډ باندې سال کې نه دې کې به مونږه میټریسز جوړو. د میټریسز جوړولو طریقه دا و چې تاسو به د دې کوفیشنت راواله د دې کوفیشنت 1 دی او د دې کوفیشنت 2 دی د دې کوفیشنت 2 دی او د دې کوفیشنت 3 دی. دا کوفیشنت چې کوم دا د مونږ د ویریبل x y راوغستل is equal to دیخوا چې کوم دا کانستانت دی دا بولی کې 5/2. نو دې ته مونږه میټرکس ورکو نوم a دا x شو او دا b شو یا مونږ وایو چې ax is equal to b او x is equal to a انورس b. دا ایکویشن 1 راغی. د دې لپاره موږ له پکار دی a انورس. نو دا a انورس فارموله دا چې 1 over a determinant into adjoint of a. نو اول به موږ a میټرکس چې کوم دا د هغې ډیټرمیننټ معلوم کو. a میټرکس موږ سره دی 1 2 2 3 د دې به تاسو ډیټرمیننټ معلوم کړئ. ډیټرمیننټ معلومولو طریقه دا وه چې دا دواړه به ملټیپلای کړئ یعنی 1 ملټیپلای 3 بیا ماینس دا دواړه به ملټیپلای کړئ نو 2 ملټیپلای 2 دا به شي 1 ملټیپلای 3 نه 3 راځي او دلته کې به -4 راشي یعنی د دې ډیټرمیننټ -1 راغی. نو a ډیټرمیننټ چې کوم دا هغه -1 راغی مطلب د 0 نه دی برابر. نو دا مونږ مخکې بوتلی شو. بیا به adjoint of a معلوم کړئ. نو د adjoint of a طریقه کار دا و چې کوم a میټرکس دی دې له به دې دواړو له به ځایونه چینج کړئ. 3 به د 1 ځای ته راشي 1 به د 3 او باقي دوه له به ساینونه چینج کړئ -2 -2. نو د a انورس چې کوم فارموله وه هغې کې به تاسو پوټینګ وکړئ 1 over a determinant. نو a determinant دی -1 او adjoint چې کوم دا -2 -2 1 یا سمپل دا بشي دا به ماینس شي نو -3 -2 -2 1 1 په 1 باندې ډیوایډ شي 1 ته راځي به سمپل موږ ماینس ولیکو. یا a انورس میټرکس په تاسو سره راشي دا ماینس ملټیپلای کنه دا به -3 شي او دا به پلس شي +2 دا به هم پلس شي او دا به ماینس شي. نو دا تاسو سره a انورس راغی په دې کې به اوس تاسو پوټینګ وکړئ او سره به b میټرکس ولیکئ.
نو دې کې موږ فوټینګ وکړو د ایکس میټرکس مو په خپل ځای ولیکو ا انورس والا مو په خپل ځای ولیکو بی مو سره ولیکو دا به تاسو ملټیپلای کړئ نو دا ایکس واي بابا دې سایډ ته ایکس واي از ایکوال ټو دا به ملټیپلای کړئ دې سره نو 3 به د 1 سره ملټیپلای کړئ نو -3 راځي او 2 چې د سره ملټیپلای کړئ نو 2 2 به ختم شي +5 په پاتې شي د کشان 2 د 1 سره ملټیپلای کړئ او -1 به دې سره ملټیپلای کړئ نو دا به شي -5/2 which is equal to دا به شي -3 + 5 نو 2 ویلیو راځي او دلته کې چې کوم دا د دې به تاسو LCM والے 2 - 5/2 دا به تاسو سمپلیفای کې دا به شي 2 2s are 4 -5/2 دا به راشي یا -1/2 د دې ویلیو تاسو سره رااله -1/2 نو د x چې کوم ویلیو دا به تاسو کمپیر کړئ د x ویلیو 2 رااله او د y ویلیو چې کوم دا -1/2 رااله نو دا موږ ته سولوشنز معلوم کړو Question number 1 के part 4 दे x minus 2y minus 1 is equal to 0 2x plus y plus 3 is equal to 0 دا به اول موږ سټانډرډ فارم کې ولیکو دا به شي x minus 2y دا 1 به تیا سایډ ته واړوي دا به 1 راشي دا به شي 2x plus y دا 3 به تیا سایډ ته واړوي دا به -3 شي اوس په دا موږ سال کوو د دې نه به تاسو میټریسز جوړ کې نو دلته کې به دا کوفیشنت 1 لیکي دلته به -2 لیکي ځکه دا ماینس ته دلته کې به +2 راشي او دا به +1 شي دلته کې به ویلیو راشي xy is equal to کانسټنټ په لیکي 1 - 3 یا دې ته موږ a میټرکس وې دا x ته او دا b دی نو ax is equal to b or x is equal to a inverse b دا مین ایکویشن راغی په دې کې به چې کوم دا موږ پوټینګ کوو د لپاره موږ لپاره کار دی د a انورس میټرکس چې کوم موږ سره برابر دی د 1/a ډیټرمیننٹ انټو اډجاینټ اف a نو a میټرکس چې کوم دا هغه موږ ته پته را چې دا دی 1 - 2 2 1 د دې به تاسو ډیټرمیننٹ معلوم کړئ نو a ډیټرمیننٹ په شي تاسو سره چې دې دواړو له بزره پر کې دا به شي 1 × 1 ماینس دې دواړو له بزره پر کې دا به شي -2 × 2 یا دا به شي 1 ماینس په ماینس سره ملټیپلای شي پلس په شي او 2 2s are 4 نو از ایکوال ټو 5 یعنی a ډیټرمیننٹ چې کوم دنو هغه موږ سره 5 راغی اوس په دې تاسو اډجاینټ معلوم کړئ د دې به تاسو اډجاینټ معلوم کړئ نو دا به شي اډجاینټ اف a is equal to دې دواړو له چې کوم د تاسو سره د دواړو له چې کوم د ځایونه چینج کړي نو دا به 1 1 دی نو بس په خپل ځای به راشي او ساینونه به چینج کړي دا به +2 شي او دا به -2 شي نو د a انورس فارموله وا چې 1/a ډیټرمیننٹ نو ډیټرمیننٹ موږ سره 5 راغلی او اډجاینټ اف a نو یعنی 1 2 -2 1 دا راغلی نو دا موږ سره a انورس راغی چې کوم اوریجنل ایکویشن او a انورس b دغه به فوټینګ وکړو نو دلته کې به دا شي xy دلته کې به دا a انورس والا میټرکس ولیکي هغه د 1/5 او 1 2 -2 1 او چې کوم د b میټرکس نو هغه به موږ سره 1 -3 دا نو xy is equal to was 1/5 په خپل ځای راغی د دې ملټیپلیکیشن کې نو 1 به 1 سره ملټیپلای شي 1 راغی 2 د 3 سره ملټیپلای شي نو -6 راځي بیا -2 ملټیپلای کې نو -2 راغی او 1 د 3 سره نو -3 راغی یعنی دا به تاسو سره شي 1/5 and 1 - 6 نو -5 راځي او دلته کې -5 راشي نو x y چې کوم دا اوب شي دا به د سره ملټیپلای شي نو -5 په ملټیپلای کې 1/5 سره بیا به کوم دا -5 ملټیپلای کې 1/5 یعنی دا 1/5 په د ناری او سره ملټیپلای کې دا به د سره کټ شي تاسو سره به ویلیو راشي -1 او دا ویلیو به کوم دنو -1 راشي یعنی د x ویلیو هم -1 رااله او د y ویلیو چې کوم دا هم -1 رااله